أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استنوا ميل لرم تصبح خير زي مستصر غلاب خان تمام هاز ده ايشن ميديكال انستيتوت ده تصبح مخاطب من كلاس من ختم شو بحاز زبردست باور وريد ده نزاك ميزان ده وسط نفاك وزاك شدلتي سرع بيمار شن بيعطي كي تلك مشكلة ده نو بدي لك ساعات كي متاصل ده ايشن ميديكال انستيتوت باور سرع انفورميشن در كوم بدي كي ادميشن ستارت تي حالان ساعات MBBS MD BDS كي شدي ادميشن ستارت تي ماتري هاي ادمیشن ستارت چې څو کوم راتلو غواړي صرف د اف ایس سی ډاکومنټس جمع کی او دا غي په بیس باندې بستا ادمیشن لیټر راوځي هیڅ قسم اټینشن نشته پاکستان کې دا شنو نشته چې دا په ټوټل پیسې جمع کوي یا کال سنټر ان کال تا وغیرہ وغیرہ تا درنه ما وغیرہ وغیرہ تا دا سیستم نشته خپل پیسې به ځان سره خپل راوړي بل دا بالکل کلیئر کار دی ډبلیو ایچ او ای سی ایف ایم جی پلی بیو سیمیلی ټیسټونه دا ختم ورکول شي ای آر ګریډیشن هم شوی دی هر نمونه شي په سنټرل ایشیا کې هلن سات چې دی د ټول نه کم فیس د دې میډیکل کالج د ایم بی بی ایس ایم ڈی بی ڈی ایس څوک هم راتلو غواړي په دې نمبر رابطه وکړي زه به د کریکټ انفارمیشن درکوم ان شاء الله په نیکسټ ویډیو کې ملاقات کیږي دعاګانو کې یاد ساتئ. الله پامان.